بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم تاسو ګورئ خیبر نیوز یم محمد وسیم او زه مدثر حسین وړاندې کوم سر خبرونه د بلوچستان پخوانی سیکرټری خزانه مشتاق رئیسانی سره د پلی بارګین په ذریعہ د 2 ارب روپو خبره شوی ادین وړاندې هم دا غنه د 3 ارب روپو ریکوري شوی د نیب ڈی جی آپریشن ظاهر شاه خبری کانفرنس وایي چې په مشتاق رئیسانی د سلویخ ارب روپو نه بلکې د شپږ ارب روپو د کرپشن الزاماتو نیب د کرپشن مخنیوي په ځای دې ناصر لا نور هم وده ورکوي ښکاره ثبوت یې د مشتاق رئیسانی سلویخ ارب روپو کرپشن په 2 ارب پلی بارګین دی د عمران خان په ټویټر باندې واضح پیغام چیئرمین تحریک انصاف وایي چې د پرویز مشرف د بیان نه دا څرګندیږي چې ګنی طاقتور خلق څه هم کولی شي وزیر اعظم نواز شریف د آصف علي زرداری وطن ته د واپسۍ په فیصله خوشحالي څرګنده کړې وایي چې د درنو په وجه سی پیک منصوبه د زړښت ښکار شوې وه وزیر اعظم عزم کړی چې کال 2013 پورې به د بجلی بحران مکمل ختم کړی شي د یمن په سمندري حدودو کې په یو کارګو جاز راکټي حمله شوي چې پکې د سمندري جاز د عملې و پاکستاني وګړو د مړینې اطلاع ده ذرایع وایي چې دغه سمندري جاز د مصر نه دوبۍ ته روان و د عوامي نېشنل پارټۍ شهید مشر بشیر احمد بلور څلورم تلین مانځلی شوی پېښور په شمول د ملک په نورو سیمو کې هم تعزیاتي دستورو اهتمام شوی چې پکې د هغه بادرۍ او قربانۍ ته د عقیدت پیرزونې وړاندې کړې شوي پاکستان د افغانستان د امن عمل مکمل ملاتړ کوي هم په دې حق له رواني میاشتې په 28مه نیټه ماسکو کې د پاکستان چین او روس ترمنځ اهم مذاکرات کیدونکي دي د خارجه دفتر ویان نفیس زکریا هفتاوار بریفینګ وایي چې هند سرکار مقبوضه کشمیر کې غیر کشمیریان آبادول غواړي د امریکې خارجه محکمې ویان جان کربی ویلي چې افغانستان کې د افغانانو په مشرۍ د صلح عمل غواړو ویان په افغان طالبانو غږ کړی چې یرغمال امریکایي ښځه او خاوند د اوداغي بچی دي خوشی کړي نامزد امریکني صدر ډونلډ ټرمپ یو واری بیا د مسلمانانو خلاف سخت لهجه استعمال کړي وایي چې جرمني او ترکی حملو وروسته د مسلمانانو جانچ پړتال په حواله د هغه مطالبه 100% صحیح ثابته شوې ده د ترکی پوز ویلی چې 13 ورځ شام کې د داعش تر هغه سرا په جګړه کې د ترکی سوارلس پوزیان په حق رسیدلی او آی سی سی د کال بهترین لوبغاړو ایوارډ اعلان کړی چې پکې مصباح الحق ته سپیریټ آف د کرکټ ایوارډ ورکړی شوی د جنوبي افریقا امپایر مریس ایراسمس ته د کال بهترین امپایر ایوارډ ورکړی شوی د قامي احتساب بیورو ډی جی آپریشن ظاهر شاه ویلي دي چې د بلوچستان پخوانی سیکرټری خزانه مشتاق رئیسانی باندې د شپږ ارب روپۍ کرپشن الزام دی او هغه به د قامي خزانې کې 3 ارب نه سیوا روپۍ جمع کوي او 3 کیلوګرامه سره زر به هم واپس کوي او هغه سره به په 2 ارب روپۍ باندې پلی بارګین شوی دی اسلام آباد کې د خبري غونډې ته په خپل وینا کې ډی جی آپریشن نیب ویل چې مشتاق رئیسانی او د هغه نورو ملګرو نه به 3 ارب 25 کروڑ روپۍ ترلاسه کولی شي او هغه به 3 کیلو 300 ګرامه سره زر هم واپس کوي ظاهر شاه ویلی دی چې ملزمانو ته به خپله پوره سزا میلاویږي ولی په سزا کې قید شامل نه دی او نورې سزاګانې به ورته میلاویږي چې پکې 10 کاله پورې سرکاري نوکری نه میلاویدل او بینکونو نه به قرضه هم نشي اخیستی ظاهر شاه مخکې وایي چې پلی بارګین کوونکي کسان هیڅ چا سره سترګې نشي میلاوهلی او دا چې پلی بارګین دی غلط ونه ګڼلی شي ډی جی آپریشن زیاته کړې ده چې مشتاق رئیسانی نه به د تاریخ د ټولو نه غټه وصولي کیږي او هغه په کوټه کې شپږ او کراچۍ کې واقع و املاک هم نیب ته سپارلی دي ظاهر شاه دا هم ویلی دي چې پخوانی مشیر خزانه خالد لانګو او سهیل مجید هم اعتراف کړي چې هغه د مشتاق رئیسانی فرنٹ مینان وو او هغه هم د 1 ارب روپۍ جمع کولو یقین دهانی کړی ده هغه مخکې ویل چې ملزمان به 2 ارب روپۍ د پلی بارګین په توګه واپس کوي او هغه نه 3 ارب روپۍ ضبط کړي شوی دي
د بلوچستان خزانه پخوانی سیکرټری مشتاق ریسانی د پلی بارګیننګ په معاملې باندې تحریک انصاف چیرمن عمران خان سخت رد عمل مخکې ته راغلی دی. ویلی دی چې له دې نه خدا ثابته شوه چې نیب په ملکی کرپشن ته وده ورکولو یو ذریعه جوړه شوې ده. سماجی رابطو په ویب سایټ ټویټر باندې خپل پیغام کې تحریک انصاف مشر په دې معاملې باندې تشویش اظهار کړی دی. ویلی دی چې مشتاق ریسانی د سلویخ ارب روپو په کرپشن کې ملوث دی او د احتساب قومي ادارې ته صرف 2 ارب روپۍ واپس کوي. هغه مخکې ویلی دی چې د نیب لاړه د سلویخ ارب روپو کرپشن په بدل کې صرف 2 ارب روپۍ پلی بارګیننګ معامله نه دا ثابتېږي چې د احتساب قومي اداره په ملک کې بدعنوانۍ ته وده ورکولو کې بھرپور کردار ادا کوي. نن سبا چې د کرپشن ذکر کیږي نو د نیب او د پلی بارګین نمونه ورسره هم ذهن ته راځي. ویل کیږي چې پلی بارګین د نیب هغه قانوني لاره ده چې ورسره گرفتار کړی شوی کس خپلې وهلې شوې پیسې قانوني جوړولی شي خو چې ځینې پکې نیب ته واپس کړي. د نیب د پلی بارګین قانون ته د پارلیمان غړي په کم نظر ګوري. ګوري د عاصم صدیقي په رپورټ کې د قومي دولت لوټلو والو سره پلی بارګین کول آیا آئینی اخلاقی قانونی لحاظ سره صحیح دی یا نه؟ د پارلیمان ممبران دې حوالے سره سوئی رازے چګورو. لعنت کی قانون جو عامریت کے دور میں آئی تھی کرپٹ جمہوریت دور میں برقرار رہی انشاءاللہ اس دور میں خاتمہ ہو جائے. میں سمجھتا ہوں جی یہ جو پلی برگین کی جو اس وقت سچویشن سامنے یہ اور 2 ارب روپیہ بہت بڑی رقم ہے, لیکن دیکھنا یہ ہے کہ جو ریکوری ہوئی ہے اصل کرپشن جو ہے وہ 2 ارب کی تھی یا 10 ارب کی تھی. اگر 10 ارب کی ہے اور 2 ارب واپس بھی کر دیا تو یہ بڑا ایک عجیب سی سچویشن ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ایسا طریقہ کار ہونا چاہیے کہ جس میں سزا بھی ہو اور ریکوری بھی ہو, اور ریکوری جو ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے کیونکہ وہ پیسہ اگر قوم کا لوٹا گیا ہے اور وہ پیسہ جو ہے وہ واپس نہیں ملتا اور اس کو صرف سزا بھی مل جاتی ہے تو اس سے ہمیں کیا فائدہ ہوگا؟ ہماری چیز تو ہمارے پاس نہیں آئی, قوم کی چیز تو واپس نہیں آئی, ملک کے خزانے میں واپس نہیں آئی. ملک کے خزانے میں اس کی واپسی بھی ہونی چاہیے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں سزا کا جو ایک طریقہ کار ہے وہ بھی واضح ہونا چاہیے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس میں نظر ثانی کی ضرورت ہے, ریویو کی ضرورت ہے, کیونکہ سپریم کورٹ نے بھی اس پہ تبصرہ کیا ہے کہ اگرچہ کوئی جرم ثابت ہو جاتا ہے کسی کے خلاف تو پھر اگر صرف پیسے کی لین دین کی بنیاد پہ یہ اگر ہو جائے کہ پیسے آپ نے واپس کر دیے اور اس کے بعد وہ گھر چلا جائے تو ایک ویو یہ ہے کہ یہ قانون ایسا ہے جس میں نظر ثانی کی ضرورت ہے. میں خود بھی اسی ویو کا ہوں کہ اس پہ ریویو کی ضرورت ہے. اب اپنی اپنی رائے ہے, میرے خیال میں جتنے کیسز عدالتوں میں گئے کبھی اتنا پیسہ واپس تو نہیں آیا, اور وائٹ کارڈل کرائم اسٹے آرڈرز ہوتے ہیں اور ویسے کے ویسے کیسز جو ہیں اس میں رشوت چلتی ہے, تو میں تو پری بارگین کے حق میں ہوں. دا پاکستان موجودہ عدالتی نظام کے پلی بارگین یودا سے طریقہ دا کم از کم دے پذریعہ باندھے لٹلے دولت لگ دے یا زیادتے کامی خزانے تا واپس ملاوشی. کیمرامین ریاست علی ثانی سے عظیم صدیقی, خیبر نیوز, اسلام آباد. د داخله چارو وزیر چودری نثار علی خان په مشرۍ کې د اعلی پای غونډه شوې چې پکې جعلی شناختی کارډونو د پاسپورټونو خلاف روان کریک ډاون جایزه اخستل شوې. په اجلاس کې ایف آی اے او د نادرا چارواکو نه علاوه د قانون نافذ کوونکو ادارو مشران موجود وو. اجلاس دوران نادرا او ایف آی اے چارواکو د جعلی شناختی کارډونو پاسپورټونو او انساني سمګلرانو خلاف روان کریک ډاون په حواله چودری نثار علی خان ته تفصیلي بریفینګ ورکړی. داخله وزیر ته ویلې شوې دي چې ایف آی اے ته مطلوب د 872 کسانو شناختی کارډونه بلاک کړی شوی دی او د مخرورانو 1199 پاسپورټونه بلیک لیست کړی شوی دی. بریفینګ پر مهال دا هم ویلی شوی دی چې ایف آی اے چارواکو د مختلفو کاروایو پر مهال 1500 مطلوب کسان گرفتار کړی دی. داخله وزیر چودری نثار د جرائم پیشه کسانو او جعلی پاسپورټ او کارډونه لرونکو خلاف د نادرا او ایف آی اے کارکردګي وستایله او وی ویل چې اسلام آباد کې د جرمونو شرکی ډیر حد پوری کمی راغلی دی. داخله وزیر د غوري کارکردګۍ مظاهره کوونکي د پولیسو شپږ او د ایف آی اے 15 افسرانو له انعامونه او تعریفي اسناد هم ورکړل.
وفاق با د پاک چین اقتصادی راهدار منصوبه په هر مرحله د صوبو سره سلا مشورې کوي. د منصوبه بندی او د ترقی وفاقی وزیر حسن اقبال بیان دا هم وایي چې موږ ټول لا د سیاسي مصلحتونو نه پرته د سی پیک کامیابی لپاره کار پکار دی. د منصوبه بندی او ترقی وفاقی وزیر حسن اقبال په مشرۍ کې د سی پیک په حق له د جوائنٹ کوآپریشن کمیټه جی سی سی غونډه کې د ګډون نه وړاندې مشاورتي اجلاس شوی. غونډې ته په خپله وینا کې حسن اقبال وویل چې موږ په شریکه د سی پیک منصوبه په ضد ټول سازشونه ناکامه کول موږ له پکار دي، ځکه چې دا منصوبه د ټول پاکستان د ترقی او پرمختګ منصوبه ده. هغه ویل چې سی پیک منصوبه سره به د ټول ملک قسمت بدل شي او د ملک ټول علاقې به د دینه ګټه ترلاسه کړي. غونډه کې د خیبر پختونخوا گورنر اقبال ظفر جګړه، وزیر اعلی پرویز خټک او وزیر اعلی گلګت بلتستان حفیظ الرحمن په شمول د نورو صوبو اعلی چارواکي هم موجود وو. د خزانه وفاقي وزیر اسحاق ډار ویلی دی چې د وزیر اعظم بلا سود قرضه اسکیم زنانه با اختیار جوړول او غریبانان په خپل پخو ودرول دي، او دا چې د دې اسکیم نه 99% نتیجې تر لاسه شوې دي. په اسلام آباد کې د وزیر اعظم قرضه اسکیم یوې دستورې ته په خپل وینا کې وفاقي وزیر ویل چې دا اسکیم سلور سلویخ زلو او سلور سونه سیوا یونین کونسلو کې په کامیابۍ سره روان دي او نور ملک کې به هم خورولې شي. اسحاق ډار ویل چې دې اسکیم کې تر دې دمه د 15 اربه روپۍ بلا سود قرضې ورکړې شوې دي او حکومت 260,000 خلکو ته دغه سهولتونه ورکړې دي. وفاقي وزیر مخکې ویل چې د دغه سکیم نه زیاتره زنانو او غریبانو فائدې پورته کړې او دا به د ټول ملک په سطح خورولې شي. د مفاهیمتی سیاست بادشاہ او د پیپلز پارټی شریک چیرمین آصف علي زرداری بهر ملکونو کې د اوږدې مودې د قیام وروستو سبا له کراچۍ تر رسیدونکو دي چې ورسره د اسلام آباد سیاسي درجه حرارت هم په بره د خطو امکانات پیدا شوي دي. پخوانی صدر آصف علي زرداری به د دوبۍ نه کراچۍ ته راځي او امکان دی چې الوتکۍ د جمعې د لمانځنه پس د کراچۍ په اولډ جناح ټرمینل لینډینګ وکړي. د خپل قائد هر کلی لپاره د پیپلز پارټۍ کارکونانو ټولې تیارۍ مکمل کړي او د پیپلز پارټۍ رهنما نثار کھوړو ویلې دي چې ملک ته واپس راتګ سمدستي وروستو به آصف علي زرداری د هوایی اډې نه بهر جلسې ته وینا کوي. نثار کھوړو زیاته کړې ده چې ایرپورټ نه بهر او د ښار مختلفو ځایونو کې د پارټۍ له طرفه استقبالیه کیمپونه لګول شوي دي او د ټریفیک نظام کې رکاوټ نه پیدا کولو لپاره د متبادل روټس او د ګاډو د پارکینګ انتظام هم شوی دی. یاد دی چې آصف علي زرداری د روان کال په 18 جون یوې جلسې ته د وینا په وخت په اسټیبلشمنټ سختې نیوکې کړې وې، ولې بیا په ډرامایي توګه 23 جون باندې دوبۍ ته منتقل شوی او هم هلته نه به د پارټۍ امور چلول. وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف د پخوانی صدر آصف علي زرداری پاکستان ته واپس فیصله هرکلی کړی دی او ورله یو مشوره ورکړی ده چې ملک ته راتلو وروستو دی د پیپلز پارټۍ واګې په خپلو لاسونو کې واخلي. دا یې هم ویلي دي چې د میثاقي جمهوریت وروستو د این آر او په وجه جمهوري نظام ته ډېر نقصان رسېدلی. دا خبرې وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف د بوزنیا دورې پر مهال خبریالانو سره خبرو ترو په وخت کړي دي. وزیر اعظم نواز شریف ویناوه چې پاکستان کې د خپل حکومت په دور کې په ملک کې د توانایي بحران ختمولو لپاره یو شمیر منصوبې شروع کړي او زیاته کړي ده چې کال 2013 پورې به د ملک نه تر ډېر حد پورې لوډ شیډنګ خاتمه یقیني کړي شي. د خپل خبرو دوران وزیر اعظم نواز شریف د پخوانی صدر آصف علي زرداری وطن ته واپس را فیصله باندې د خوشاله اظهار کړی او ویلي دي چې ملک ته واپس راتلو وروستو دي پکار ده چې آصف علي زرداری د پارټۍ واګې په خپلو لاسونو کې واخلي. وزیر اعظم دا هم ویل چې درنو په وجه باندې سی پیک منصوبه د زړ ښکار شوی وه. دا یې هم ویل چې د میثاقي جمهوریت وروستو د این آر او په وجه په ملک کې جمهوري نظام ته ډېر نقصان رسېدلی. د خپلې دورې په موقع باندې وزیر اعظم محمد نواز شریف سراج یو کې شهیدانو په یادگار باندې د ګلونو صادر هم خور کړي. د پېښور های کورټ د پاک ترک سکولونو د استادانو د ملک بدرای کیس په اړه درخواست سماعت لپاره منظور کړی دی او حکم امتناعي خارج کړی دی. بلخوا د نیب اهلکارو د کرپشن په تور درې ملزمان گرفتار کړی دي. ملزمانو د حکومت خزانه ته د کروڑونو روپو نقصان رسولی دی. د پېښور د واجد هودي رپورټ. د پېښور های کورټ 2 کسیزه بینچ د پاک ترک سکولونو د استادانو د ملک بدرې کیس په اړه د وکیلانو نه د کیس بحاله درخواست اغستری کوم چې د وکیلانو او درخواست گزارانو د غیر موجودګۍ په وجه های کورټ 13 ورځ خارج کړیو. عدالت د پاک ترک سکولونو د استادانو وکیلانو وویل چې 13 ورځ د هغوی کیس خارج کړی شوی او باید چې د کیس د دوباره سماعت درخواست منظور کړي شي. په دې موقع عدالت عالیه د پاک ترک سکولونو د استادانو د ملک بدرې د کیس په سماعت حکم امتناعي ختمه کړې ده او کیس دوباره
بحال کړی دی. دین علاوه د پیښور های کورټ د کسیز بینچ مشر چیف جسټس مدار علم میاخیر او جسټس ایوب خان د 19 چترالیانو د ملک بدره او د غوی شناخت کارونو د کینسل کېدو کې سماعت په وخت عدالت د هوم سیکرټری ڈی سی چترال او وزارت داخله نه مکمل رپورٹ طلب کړی دی او غوی ته نوټس جاری کړی دی. په دې مقدمه چترالیانو وکیل محب الله ترچوی عدالت ته وویل چې مذکوره د چترال 19 اوسیدونکو کال 1901 شپېته کې ملک بدر کړی شو او کال 1902 اتیا کې دغه کسان واپس چترال کې میشته شوي دي. ولې دا وخت د هغوی شناخت کارډونه کینسل کړی شوي دي؟ په دې عدالت د ضلعي حکومت لخوا د مذکوره کسانو په اړه د ضلعي حکومت خلاف احکامات جاری کړي دي او وزارت داخله او هوم سیکرټری نه جواب طلب کړی دی. بلخوا د نیب چارواکو په سوریزی هاوسنګ سکیم کې د کرپشن او غبن په تور غلام قادر نومي ملزم گرفتار کړی دی. د نیب وینا ده چې ملزم غلام قادر شپږش لاکه شپېته زره او سلیریش لاکه روپۍ په دوو ځایونو کې په سوریزی هاوسنګ سکیم کې غبن کړی دی. دین علاوه د نیب چارواکو پخوانی پوسټ ماسټر فضل شاه د 80 لک روپو په غبن کیس کې گرفتار کړی دی. د نیب وینا ده چې ملزم فضل شاه دغه رقم د سرکاري اهلکارو په پینشن کې غبن کړی دی. د نیب خیبر پختونخوا د ټلیفون انډستریز پاکستان چیرمین سید محمد حسین شاه د پلاټونو په غیر قانوني توګه ورکولو په جرم کې گرفتار کړی دی. په ملزم سید محمد حسین شاه الزام دی چې په سونو کانال ځمکه د خپل خوخي خلکو له ورکړې ده. د نیب خیبر پختونخوا لخوا جاری شوی بیانیه تر مخه ملزم قامی خزانه ته کم او زیات 3.5 کروڑ روپۍ نقصان رسولې دي. بیانیه کې د ملزم په حواله ویل شوی دی چې د ټلیفون انډستریز پاکستان په هاوسنګ سکیم کې بدلون کړی دی او د 15 نه تر 60 مرلو پورې پلاټونه هم په غیر قانوني توګه خپل خوخي کسانو له ورکړې دي. ملزم به په نیب عدالت کې د ریمانډ لپاره وړاندې کول شي. ولې ذرایع وایي چې د ملزم په ضد نور تحقیقات هم روان دي. کیمرمن ناصر رشید سرا واجد ہوتی خیبر نیوز پیښور. د اسلام آباد د ترهګرۍ مخنیوي عدالت د عمران فاروق په وژنه کې ککړ ملزم معظم علي په جوډیشل ریمانډ کې د جنوري میاشتې د 15 نیټې پورې توسیع کړې ده. د اسلام آباد د انسداد ترهګرۍ عدالت جج کوثر عباس زیدی د عمران فاروق د وژنې د مقدمې سماعت کړې ده. ملزم معظم علي په دې مقدمه کې د ام کیو ایم سینیټر بیرسټر محمد سیف خپل وکیل نیولی دی او د هغه وکالتنامه هم په عدالت کې جمع کړه. سماعت دوران د ملزم وکیل عدالت تخواس کړی دی چې د هغه د موکل سترګې خرابې دي. په دې وجه دی هغه اپریشن لپاره پیمز هسپتال ته منتقل کړی شي. عدالت د ملزم معظم علي د سترګو د ناروغتیا رپورټ غوښتی دی. په نامزد ملزمانو باندې فردي جرم نه دی لګول شوی او د عدالت د دایره اختیار متعلق به د راتلونکي سماعت دوران بحث کیږي کوم چې به د جنوري میاشتې په 15 نیټه کیږي. چیف الیکشن کمشنر سردار محمد رضا خان ویلی دی چې سلور واړه صوبو کې د بلدیاتي انتخاباتو مرحله په ښه ډول سرته رسیدلی دي چې لپاره ټول ادارې د ستایلو دي. الیکشن کمیشن اف پاکستان له طرفه جاری شوی اعلامیه کې ویلي شوی دی چې په پنجاب کې د ضلع او تحصیل ناظمانو ټاکنو عمل مکمل کېدو سره په سلور واړو صوبو کې د بلدیاتي انتخاباتو مرحله مکمل شوی دی. چیف الیکشن کمیشنر سردار محمد رضا خان د بلدیاتي انتخاباتو مرحله مکمل کېدو باندې د اطمینان اظهار کړی دی. سردار محمد رضا خان له خوا جاری شوی بیان کې ویلي شوی دی چې مرکزی الیکشن کمیشن ملک کې بلدیاتي ټاکنو په حواله خپله آئینی ذمہواری پوره کړې ده. هغه وینا وه چې بلوچستان کې کال 2014 سوار لسم دوران په 1,00,000 نشستونو د بلدیاتي ټاکنو کامیاب انعقاد شوی و. چیف الیکشن کمشنر دا هم ویلی دی چې سرخار اسلام آباد او ټولو پوزی چاونو کې په وړومبي ځل کال 2015 کې بلدیاتي انتخابات شوی دي. سردار محمد رضا خان زیاته کړی دا چې سینو پنجاب کې د بلدیاتي انتخابات په 3 مرحلو کې مکمل کړی شوی دي او دا چې د کامیاب بلدیاتي انتخاباتو په منعقد کولو باندې ټولې ادارې د ستایلو وړ دي. خطہ کی جیو سٹریٹیجک او جیو پولیٹیکل گیم تحت نوی سیاسی او عسکری اتحاد حوالے سر بتا استوایو چې خارجه دفتر د دې خبری تصدیق کړي چې پاکستان چائنا او رشیا ترمنزا ډیر اهم مذاکرات دروانی میاشتې په اخره کې کېدونکي دي. دا مذاکرات په اړو کې سطح نه بلکې د خارجه سیکرټریز په سطح باندې وکیږي. اسلام آباد کې بریفنګ ته د وینا په وخت خارجه دفتر ترجمان نفیس زکریا ویلي دي چې خپل ځمکه به د بل یو ملک خلاف هم استعمالولو اجازه ورنکړو. ترجمان ویل چې افغانستان کې
امن د پاکستان په مفاد کې دی او پاکستان په دې لړ کې خپل کوششونه کوي. هغه ویل چې دهشتګردو خلاف اپریشن ضرب اعظم کامیابی سره روان دی او نورو ملکونو له هم په دې لړ کې د پاکستان کامیابی او قربانیان استایل دي. د خارجه دفتر ترجمان ویل چې د رواني میاشتې په 28مه نیټه باندې به روس کې د پاکستان، روس او چین خارجه سکترانو مذاکرات کیږي. نفیس زکریا ویل چې جرمني سرخار برلین کې شوې دهشتګرد حمله په شک کې نیولې شوې پاکستانی بے گناہ او هغه وس خوشی کړی شوی دی. هغه ویل چې د پاکستان سفارتخانه په دې لړ کې د جرمني حکومت سره په رابطه کې ده. دا کراچای بل دی فیکٹری کیس مرکزی ملزم رحمان بولا فیکٹری تا اور لگولو اعتراف کړی دی او خپل بیان یې جوډیشل مجسٹریټ عدالت کې ریکارډ کړی دی. د کراچای سیټي کورټ کې د جوډیشل مجسٹریټ غربي عدالت ته د بلدیا فیکٹری مرکزی ملزم رحمان بولا په سخت سکیورټی کې وړاندې کړی شو. عدالت د ملزم ضابط فوجداري لاندې بیان ریکارډ کړو او وی ویل چې هغه بتا نور کولو لوجې د حماد صدیقی په وینا فیکٹری ته اور لګولې وو. ملزم ویل چې فیکٹری کې اور لګولو لپاره د کیمیکل پیکټ د حماد صدیقی په وینا زبیر چړیا ته ورکړی شوی وو او بیا هغه د نورو ملګرو په مرسته اور لګولی دی. دا بیان ریکارډ وکېدو وروستو ملزم د رینجرز په سخت سکیورټی کې پولیسو په خپل تحویل کې واخستو. یاد دی چې بلدیا فیکټری کې اور لګېدو له وجې 258 کسان ژوندي سوځولی شوي وو او ملزم رحمان بولا بینکاک کې د نیولو نه پس پاکستان ته راوستل شوی دی. حویلیا کې د پی آئی تیارې پلټنو کې مهم پرمختګ شوی او فرانسیسي ټیم د تباه شوي جاز بلیک باکس ډیکوډ کړی دی او مهم ډیټا یې تی په قبضه کې اخیستې ده. د تفصیلاتو له مخې د بټ آباد حویلیا سیمه کې تباه شوي د پی آئی د جاز تحقیقات جاری دي. خو یو طرف ته سیفټي انویسټیګیشن بورډ تحقیقات روان کړي نو بل طرف ته فرانسیسي ټیم د تباه شوي جاز بلیک باکس ډیکوډ کړی او شواهد یې په خپل قبضه کې اخیستې دي. تحقیقاتي ټیم د وایس ریکارډ ډیټا هم ډاونلوډ کړی ده او ریکارډینګ یې په قبضه کې اخیستی چې پکې تباه کېدو نه وړاندې د کنټرول ټاور او د جهاز د پایلټ ترمنځ اخیری خبرې شاملې دي. ذرایع وایي چې بلیک باکس کې د جهاز د انجن په اړه معلومات هم شامل دي او دغه ټیم درې یا څلور ورځو کې خپل معلومات د پاکستان سیفټي انویسټیګیشن بورډ ته بسپاري. نور خبرونو تفصیل لپاره راځو خدای ویلند نشان د مینه پس. خبر بکاو د هندستان د زور واقعي د پاکستان د اندېښنو باوجود نوې دلی انتظامیه د مغربي دریابونو د اوبو د استعمال باندې کوششونه تیز کړي. د بی بی سی د رپورټ تر مخه هندستان حکومت سند دریاب په شمول مغربي دریابونو باندې د خپلې برخې ټولې اوبو په استعمال کې راوستلو کوشش تیز کړي دی. خبري ادارې د هندستاني چارواکو په حواله ویلي دي چې راتلونکي څو کالو کې د اوبو استعمال سیوا کولو لپاره به اوبو ذخیره کولی شي او نوې نهرونه به هم جوړوي. چارواکي زیاتوي چې د دوی دا اقدام د سنتاس معاهده د اصول مطابق دی ځکه چې دغه معاهده مطابق هندستان د خپل برخې اوبو د استعمال پوره پوره حق لري. پاکستان سو واری واضح کړی دا چې سنتاس معاهده ترمخه هندستان د ټاکل شوی مقدار نه زیاتې اوبو نشي استعمالولی او په سند بیسن د دوو هایډرو پاور پراجیکټ جوړولو منصوبه باندې هم تحفظات لرو. یاد دی چې کال 1980 کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د اوبو د تقسیم معاهده ترمخه هندستان ته د مشرقي دریابونو ستلج راوي او بیاس او اوبو او پاکستان ته د مغربي دریابونو جهلم، چناب او سند اوبو د استعمالولو حق ورکړی شوی دی. د پښتنو د ستر سالار او د باچا خان بابا د قافلې مهم غړي شهید بشیر احمد بلور تلین نن مانځل کیږي. په دې سلسله کې بنور تفصیل ګورو د پیښور نه د سراج عارف په دې رپورٹ کې. اللہ یہ آپ کو دعوے سے کہتا ہوں کہ جتنے بھی ٹیررسٹ ہیں اس کے خلاف ہم لڑتے رہیں گے. ٹیررسٹ کی جیکٹیں ختم ہوگی مگر ہمارے سینے انشاءاللہ قرار بشیرا دہر اغیار دستر گخار بشیرا دکام شملا دائف تخار بشیرا ستا شہادت تا سر سلام قوما دیر پا دبو احترام قوما ستا شہادت تا سر سلام قوما دیر پا دبو احترام قوما. سوک چی پننگ دا پختنو مینو د شاه زلمو په کارنامو مینو نن چې د امن په نامه یادیږي د دې وطن په شاه زلمو مینو بشیر بلورو بل بسوک وداسي خو چې مینو په پښتو مینو
د پښتنو د زړونو آواز د بادشاه خان د قافلې ستر سالار او د امن سفیر چاچ په یو آواز د پښتون قام د زړونو ترجمانی کوله. نن که هر څومره دغه نامتو مشر او د پښتنو ستر اتل په دې دنیا کې نشته، خو دغه درون پښتون یاد به ټول عمر د پاره د هر چا په زړونو کې ژوندی پاتې وي، ځکه چې د پښتنو دغه درون مشر په هر سخت نرمه کې د پښتنو یووالي لپاره آواز پورته کړی و. د پښتون قام د زړونو آواز په کال 1903 د اگست د میاشتې په لومړۍ نیټه د پېښور د یو تاجر بلوردین کور کې سترګې غړولې وې. د بشیر احمد بلور پلار د پېښور په دلګرا بازار کې تجارت کولو. بشیر احمد بلور چې کله هم خپلې تعلیمي حالې ځلې سر ته ورسولې، نو په کال 1900 کې په باقاعده توګه سیاست کې شمولیت او عوامي نیشنل پارټۍ سره د خپل زړه آواز شریک کړو، او هم په دغه ورځو شپو کې د پېښور بار ایسوسیشن او پېښور های کورټ د غړي په توګه هم خپلې ذمواری ترسره کولې. او هم دغه شان بشیر احمد بلور په خپل سیاسي ژوند کې 15 ځله د صوبایي سملې حلقې پی کې دریم نه د صوبایي سملې غړی هم پاتې شوی دی، او 2 ځله صوبایي وزیر هم پاتې شوی دی. د بشیر احمد بلور 2 زامن وو چې یو عثمان بلور او بل هارون بلور. عثمان بلور هم وفات شوی دی. د بشیر احمد بلور مشر لور غلام احمد بلور چې دا وخت تکامی سملې ممبر هم دی، دې سره سره سنیټر الیاس بلور او عزیز احمد بلور هم د بشیر احمد بلور رونه دي. بشیر احمد بلور د عوامي نسل پارټۍ او پاکستان پیپل پارټۍ په دور کې د خیبر پښتونخوا د بلدیاتو سینیئر صوبایي وزیر هم پاتې شوی دی. په 22 دسمبر کال 2012 کې د پېښور کې سخانه د عوامي نسل پارټۍ جلسې نه واپس روانو چې ځان مرګي برید پیو شو او بیا په هسپتال کې سا ورکړه. عامو خلکو سره سره حاجی نور محمد بابو، د خان رازق تاڼي ای سي چو عبدالستار خټک او نور یو شمېر مشران هم په دغه ځان مرګي برید کې په حق رسیدلی. خدا کے فضل سے ہم نے ہمارے سینے پہ گولیاں لگی ہیں، یہ کہتے ہیں ہماری ان کی گولیاں ختم ہوگی، ان کے سینے ختم نہیں ہوں گے، ہمارے سینے خدا کے فضل سے ختم نہیں ہوں گے. میرے 500 ورکر شہید ہوئے ہیں میری پارٹی کے، میرے 2 ایم پی یہاں شہید ہوئے ہیں. اس وقت تو استدی جذباتی تقریب مفتی صاحب نے نہیں کی. زد مرا پتر پری گلا ہر قسم گڑنگ ویرا بیا کمری مری خپل مرام بگٹی حق دا غاصب نہ دخل کام بگٹی بیا کمری مری خپل مرام بگٹی حق دا غاصب نہ دخل کام بگٹی. کله چې خیبر پښتونخوا کې د ترهګرۍ زور و، بشیر احمد بلور به په هر ډګر هم دا خبره کوله چې کومه شپه په ګور وي هغه په کور نه وي. هم دغه وجه را چې دغه جذبې په بنیاد به په هر ځای کې هم دا خبره کوله، او هم دغه جذبه به د بشیر احمد بلور د خولې او زړه آواز و. او بیا په تیره تیره بشیر احمد بلور د خپل خدمت په بام دومره حد ته رسیدلی و چې سیاسي حالو ځلو سره سره به د خلکو په جرګو مرکو او روغ جوړو کې هم مهم کردار ترسره کولو، او هم په دې بنسټ به ورته هر چا په درنه سترګه کتل. په ولسی ژوند کې د بشیر احمد بلور ډیر داسې خاصیتونه وو چې ولس په ډیر خوښول. نن د دغه نامتو سیاست پال او په پښتون قام مین که هر څومره په دې دنیا کې نشته، ولې د هغه د خدماتو اعتراف او یاد به ټول عمر دپاره ژوندي پاتې وي. خبره به کوو. په پنجاب کې د بلدیاتي ادارو مشرانو ټاکنه سر ته رسېدلې ده، او د غیر سرکاري او غیر حتمي نتیجو تر مخه مسلم لیگ نون د صوبې 500 لوی ښارونو کې بری ترلاسه کړی. د غیر سرکاري او غیر حتمي نتیجو تر مخه د پنجاب ملتان ښار کې د مسلم لیگ نون نوید الحق آرائی میر منور احسان او عامر سعید ډپټي میرانو په حیث کامیاب شوي دي. دغه رنګې ډیره غازی خان کې د مسلم لیگ نون شاهد حمید چانډیا میر او شیخ اسرار ډپټي میر ټاکل شوی. د غیر سرکاري او غیر حتمی نتیجو تر مخه ګوجرانواله کې د مسلم لیگ نون شیخ ثروت اکرام میر رانا مقصود او سلمان خالد ډپټي میران کامیاب شوی دي. دغه رنګې فیصل آباد کې هم د مسلم لیگ نون کاندید ګټه ترلاسه کړې ده، او د رانا ثناء الله ګروپ محمد رزاق ملک میر ټاکل شوی. شیخ یوسف چودھری عبدالغفور او امین بٹ د فیصل آباد ڈپٹی میئرس په توګه کامیاب شوی. د دې ترڅنګ بهاولپور کې هم د مسلم لیگ نون امیدوارانو ګټه ترلاسه کړې ده، او عقیل نجم هاشمی میئر او ملک منیر اقبال ڈپٹی میئر کامیاب شوی. د پنجاب نورو سیمونه نتیجې را روانې دي، او دا ټول غیر سرکاري او غیر حتمی نتایج دي. الیکشن کمیشن په باضابطه توګه د ټولو کامیاب امیدوارونو اعلان سبا کوي.
ډیر اسماعیل خان کی کال 2018 سم دوران د ترهګری او نور یو شمیر پیښو کی کمی مخې ته راغلی دی او دې دوران په ډیوټۍ مامور شپږ پولیس اهلکار هم شهیدان شوي دي. ډیر اسماعیل خان پولیس چارواکو تر مخه سخت کال د ترهګری په شمول نور یو شمیر جرمونو کی کمی مخې ته راغلی دی او دې دوران د منشیات غلا او د جواری په شمول نور یو شمیر جرمونو خلاف 15915 کیسونه رپورټ شوي دي. د پولیس چارواکو د وینا تر مخه سخت کال د ټارګټ کلینګ او د قتل مختلفو پیخو کې یو سل او درې اتیا کسان په حق رسیدلی کم چې تیر کال یو سل وو او درې نوی ول او دې دوران شپږ پولیس اهلکاران هم شهیدان کړی شوی دي. دغه رنګې پولیس د قتل ډکیتۍ او نور یو شمیر پیښو کې ککړ 2268 ملزمان گرفتار کړي هم دي او د تیر کال په نسبت سخت کال د غلا او ډکیتۍ وارداتونو کې 14% کمی راغلی. د پولیس وینا تر مخه 15 لک خلکو باندې مشتمل دې سیمه کې صرف 3111 اهلکار په ډیوټۍ مامور دي خو د اولس پتاون د وسایل د کمی باوجود د سیمې نه د جرمونو ختمولو پوره پوره صلاحیت لري. مومن ایجنسی یکا غونډ علاقه کې د شپې نامعلومه کسانو پرایویټ سکول تباه کړی دی. بل طرف ته د یو کور مخې ته هم بارودی مواد دماکه شوې ده. پولیټیکل انتظامیه رپورټ مطابق مومن ایجنسی تحصیل یکا غونډ موسل کور کې د شپې نامعلومه کسانو پرایویټ سکول په بارودی مواد سره الوزولې دی. 14 کیسه قسمه جانی نقصان اطلاعات مخې ته نه دي راغلي. بل طرف ته د کالاخان نومیتن کور مخې ته هم دماکه شوې ده چې پکې کور ته نقصان رسېدلی ولی جانی نقصان اطلاع پکې نه دي راغلي. دواړو پیښو وروستو سیکورټي ادارو علاقه کې سرچ آپریشن شروع کړی دی. باجوړ ایجنسی کې تعینات پروجیکټ مینیجر ګل اکبر سیول کالونه خار کې په خپله کمره کې پر اسرار طریقې سره مړ موندلی شوی. پولیټیکل انتظامیه لاش د پوسټ مارټم لپاره هسپتال ته منتقل کړی. تر دې دمه د مرګ وجه نه ده معلومه شوې خو انتظامیه د واقعې تحقیقات شروع کړی دی. د مرحوم تعلق د مردان کاټلنګ علاقې سره او باجوړ ایجنسی کې د یو پروجیکټ مینیجر و. میجر جنرل ندیم احمد انجم د فرنٹیر کور بلوچستان نوی آئی جی په حیث باندې د خپلې ذمہوریانې سنبال کړې دي. بلوچستان آئی جی ایف سی د بدلون دستوره کوئټه کې شوې ده چې پکې میجر جنرل شیر افغان نوی کمانډر میجر جنرل ندیم احمد انجم ته دغې څوکۍ ذمہوریانې سپارلې دي. په دې موقع باندې خپل الوداعي وینا کې میجر جنرل شیر افغان د بلوچستان امنیت لپاره د ځوانانو کردار او قربانیانې وستایلې او د فور شهیدانو ته د عقیدت پیرزونې هم وړاندې کړې. څو ورځې وړاندې میجر جنرل شیر افغان ته د لیفټنټ جنرل په عهده باندې ترقی ورکړی شوې وه چې وروسته هغه د بهاولپور کور کمانډر تعینات کړی شوی دی. د لیفټنټ جنرل شیر افغان د ترقی او تبادلې وروسته د بلوچستان ایف سی د آی جی ذمہوریانې میجر جنرل ندیم احمد ته سپارلې شوې دي. د خیبر پختونخوا حکومت کو یو طرف ته په صوبه کې د تعلیمي ایمرجنسۍ دعوی کوي نو بل طرف ته په سرکاري سکولونو کې د سټاف د نشتوالي له وجې ځایي خلکو په سرکاري سکولونو کې پرایویټ استادان برتی کړي دي. د رشید افاق رپورټ. صوبائی حکومت د تعلیم د پاره سمره سکړی دی دا یو ځانته بحث دی او یا د صوبائی حکومت د تعلیم د فروغ د پاره داوی سمره حقیقت لري. د دې اندازا د دین لګولې کیږي چې په خبر کې نن هم داسې سکول نشته چې هلته د سرکاري سټاف د نشټوالي له وجې د علاقې خلکو پرایویټ استادان برتی کړی دي. گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول چندا چرته چې اوه سوه ماشومان په گندونو کې ناشته په ستورو باندې کومندونه چوي. په دې اسکول کې صرف اوه استادان دي. د ساينس د استادانو درې پوسټونه د 13-15 کالو راهسې خالی پراته دي. دا وجه ده چې په دې اسکول کې 99% ماشومان فیل کیږي. د ټیچر اسوسیشن ممبر او د علاقې خلک د اسکول حواله سره داسې ګیلې کوي. دلته چې حکومت صوبایي حکومت چې کم دی دا وی ډیر کوي. ساينس ټیچر چې کم دا نو 15 کالو شو چې دلته نشته لري او دا غي وجه دا چې ریزلت کله راځي نو دا زیرو راځي. نو مونږه دا خواست کوو صوبایي حکومت نه دا مطالبه کوو چې دلته چې کم دا کمې دي چې دا برابر شي. د تعلیمي ایمرجنسی دا وداران خو دا ډیر په اوچت زړه باندې او ډیر په اوسکو سترګو باندې دا وی کوي چې موږ تعلیمي ایمرجنسی نافذ کړو او موږ د ایجوکیشن نه مسلې بار کې خو دا موږ پړمبي ځل ګورو چې په ګورمنټ سکولز کې اوم پرایویټ ټیچرز هایر کیږي او په 2000 او په 3000 روپۍ باندې میاشت دلته کې ټیچر نیوي شي او دلته کې سټوډنټانو ته په هغه باندې ایجوکیشن ورکوي. خبر نیوز چې کړه د سکول د حالت ایزار او د سټاف د کمی د حواله سره د سکول هډ مسټرس سره خبرې کول او غختل نو هغه د خبرونه انکار وکړو. دا سکول چې نه صرف مخه ته غندونه پراته دي بلکې په خپل د غندونو په ډیران کې بدل شوی دی. ځای خلک غوښتنه کوي چې صوبایي حکومت کنور سہولیات د سکولونو ترشي ورکولې نو کم از کم هغه سټاف خو دې ورته پیدا کړی د کوم چې دوی ضرورت لري.
دا صوبائی حکومت تعلیمی ایمرجنسی په خپل ځای خوله دلته نن هم داسې سکولونه شته چې الته 99% ماشومان فیل کیږي. دا کیمرامین آصف قادری سره رشید پاک خیبر نیوز پیښور. د نورو خبرونو تفصیل لورازو خدای ویلند شان دمه نه پس.